خطا پرې د تر ته وي کنه چې اندازې سره ته وي ساسو ریټ څه دی یو شپې ته سوم روپے اخلي اندازې سره یره اوس پورې غو ماته ملو شوې د سي لکه 4 ل 10 هزار مړه لګل 4 ل 20 مړه 4 ل 40 مړه لګل خو السلام علیکم ملګرو نن را سره ٹماٹر لالا اسٹوڈیو کے موجود دا علی شاہ ڈبل ڈبل اور نور تاسو ہوئے دے نا مونگ تا بوس کو چھ دے ریٹ سا دے دا سمر پیسی اخلی آیا دے کم زیر تا خلق بوزی دے دے اوالی سر بخبری کے ورازی مونگ سارا یرا خبر هم سیدا اول بس خپل سپورټر سره دعا سلام کما السلام علیکم دی وخت کې زه موجوده یم دوی سره او خبرې تاسو سره وکړو دوی به موږ ته پوښتنه کوي موږ دغه جواب ورکو ټول اول نه راته دوه د 007 څه مطلب دی تاسو د 007 خبرو کنه د دې نه خو ډیر زیات خلک جلس کیږي او د دې مطلب ټول ته معلوم دی خو زه د دې مطلب خودل نه غواړم لکه کلیر کول زه دا خبره نه غواړم زه په پوهه او اسی کتا سو سرمون غملاوی گو کنه مطلب پو شان نو سنگ چل بکو کم زیت بدرزو نو فی الحال کوم گچ سر ملاوی دین شو او ک بیام سو ملاوی دل غواڑی نو مونگا غیل پار بیا دس یو زکی اغه ورت بیا او خی چیرا اغه زی کل سی ترازی خام مخ لازم نو خام مخ بدرزی چیرا تو دوان خ پیو چتی کڑی اسی دا شرشم گل دا مخبل موبایل نمبر ورکے گا نجی رشپی دا سر خبری کئی نو موبایل خوابل ما سرشتر نزد کچی دا زمان دا ابو موبایل دیو پا دی منز صرف نیٹ کوم خطا پرید دا رتو ہوئے گا نا چی اندازی سر رتو ہوئے ساسو ریٹ سے دیدی اوش پیتا سو سوم روپے اخلی اندازی سر یرا اوس پور غما تا ملو شوی دسی لکا 4 ل 10 هزار مرا لگل 4 ل 20 مرا 4 ل 40 مرا لگل خو لکا مون باندې نخ کړي زکه چې مونږ به سکرو اسی شرشم گل ریډی تیز د مال لټنګ کئ کنا سم غوس کئ کا سمجه دی